جولای می غړولې تر اسمانه تعالی درغلم، جولای می غړولې تر اسمانه تعالی درغلم، د ډیر امیدونو سره خان تعالی درغلم. او تاسو وای چې مړ بشم ستا مرضی به وشي، تاسو وای چې مړ بشم ستا مرضی به وشي، دا وګوره من شوی یم ځان تعالی درغلم. دغه تازه یو دوه شعر او د غزل چې دا مې تاسو ته ډالۍ کړه، اظهار احمد اظهار وایي چې دا ځمکه به د ځان سره اسمان ته رسوم، دا ځمکه به د ځان سره اسمان ته رسوم، او دا خاورې خاورې خیال به تر فلکه پورې باسم، او رڼی رڼی اوبه دي مزیداره پس منظر دی، رڼی رڼی اوبه دي مزیداره پس منظر دی، د لاسه مې نیولې ده مینځکه پورې باسم، او هندوه ده بېرحمه ده خو ویدي ویدي ویدي، هندوه ده بېرحمه ده خو ویدي ویدي ویدي، پکېنه زه دا پېغله د سړکه پورې باسم. مینهوالو سلامونه مو منئ، دا وخت د زه یم ستاسو کوربه اظهار الله شاهین، د غزل مازیګر پروګرام مو را جوړ کړی دی، د خپل کلي ډېر مینهناک کلی دی، زمونږ سره ډېره لویه مینه ده، او زمونږ خپل کلی دی سندې کې ناست یو، دا وخت لاندې د کسۍ ګراونډ دی، پورې غوا بانډه باندې یادیږي مخامخ بانډه ده، او زهیر دریاب مو را نیولی دی، او د دغې دپاره زمونږ همیشه دغه ارزو وي تمنا وي چې شاعرانو سره کینو او د شاعرانو نه څه واورو. نو دریاب صاحب تاسو ته په پروګرام کې هرکلی دی. ډېره مهرباني شاهین صاحب ستاسو، او ستاسو شکریا به زه په دې یو شعر باندې ادا کړم چې د ستاسو لپاره مې لیکلی وو، ځکه چې زه خو دومره خاص چا پېژندمه نه، او ستاسو لپاره مې دا یو شعر لیکلی وو، او غوښتنې چې پوره غزل مې په تاسو باندې ولیکلی، خو په دې یو شعر به خبره ختمه کړم چې ټوله دنیا مې ستا په سر پېژني، ټوله دنیا مې ستا په سر پېژني، د قدم دوړو مستورې دې کړم. ډېره مننه، ډېره ډېره مننه، په تا کې خپل اهلیت دی که نه، نو زه څوک یم چې تا به اوچتومه، او د چا چې څومره حق کېږي هغه حق هغه له ورکول پکار دی، او زمونږ کار هم دغه دی، زمونږ کار دغه دی، مونږ پیدا دی له یو چې چا له تخت اخلو او چا له تاج ګټو، او په پردي تور چې پسې خپل سپین شاوده خرڅوو، ممانی وفتی ویشو پانی په بیا غزل را سره پوره نشي. شاهین صاحب دا یو څو شعرونه دي، یو کته ده چې تر څو چې غر کې وا د امن و د شرم نه وا، تر څو چې غر کې وا د امن و د شرم نه وا، خو چې بازار ته رسېدا خبره بل شان ده. تر څو چې غر کې وا د امن و د شرم نه وا، خو چې بازار ته رسېدا خبره بل شان ده، خبره بل شان ده. او د زړه په وینو یو شاعر د جون قصه لیکلی، د زړه په وینو یو شاعر د جون قصه لیکلی، خو چې فنکار ته رسېدا سندره بل شان ده. کوم عکاسي ده پکې، دا یو زړه لري شعرونه دي چې مینه عروج کې وي زوال ته سړی ورسوي، مینه عروج کې وي، عروج کې وي زوال ته سړی ورسوي، عشق ناکام شي کمال ته سړی ورسوي. ډیر ښه شعر، ډیر ښه. کومه مطلب بیا وایه؟ چې مینه عروج کې وي زوال ته سړی ورسوي، عشق ناکام شي کمال ته سړی ورسوي، او بازاري حسن مطلبي دی د پیسې لپاره، بازاري حسن مطلبي دی د پیسې لپاره، او مخکې حیا نور د جمال ته سړی ورسوي. ډیر ښکلی شعر دی، بیا وایه. بازاري حسن مطلبي دی د پیسې لپاره، بازاري حسن مطلب دې د پیسې لپاره، مخ کې حیا نور د جمال ته سړی ورسوي. سپرلي یخ هواګان زړه له جوش ورکوي، سپرلي یخ هواګان زړه له جوش ورکوي، د خیال وزر د بوډۍ ډال ته سړی ورسوي. یو شعر پکې بل دی چې تاسو ډالۍ چې د مخلوق مینه لیونۍ په غرونو سر کې سړی، د مخلوق مینه لیونۍ، مینه لیونۍ په غرونو سر کې سړی، مینه خالق سره ابدال ته سړی ورسوي، ابدال ته سړی ورسوي. مینه لیونۍ په غرونو سر کې سړی، د مخلوق مینه لیونۍ په غرونو سر کې سړی، مینه خالق سره ابدال ته سړی ورسوي. او دا یو دوه درې شعرونه چې د نورو سر ساتو د ځان سرداري نه ده کړې، د نورو سر ساتو د ځان سرداري نه ده کړې، نورو سر ساتو د ځان سرداري نه ده کړې، او په پټو سترګو د جهان دلداري نه ده کړې. د اصل نسل ګلابونه په نظر پیژنم، د اصل نسل ګلابونه په نظر پیژنم، ځکه بورانه یم کما مالیاري نه ده کړې.
د محبت داو کې د زر په بدل سره خې دی، د محبت داو کې د زر په بدل سره خې دی. منګ پیسو نه په پیسو جواری نه دکړي. واه شاین صاحب دا یو څو شعرونه او یو شعر دی ما چې دا نه کته خو صرف دغه یو شعر دی زما ځان انتهایی زیات خو وی چې درد یې د زغم د حده وته دی بچو یما، درد یې د زغم درد یې د زغم د حده وته دی بچو یما. خبرې اوس نه هرونه کې وو شوی دی یو څو شعرونه. ډیر ښه داو زهیر دریاب صاحب چې زمونږ په فرمایش باندې مونږ ته یو څو کتیب او شعرونه واورول. هغه د خاطر یو شعر یو کته ده چې دا قیمتونه ورله مونږ ورکو، دا قیمتونه ورله مونږ ورکوو. ګنې په لال او په جوهر کې څه دي؟ بس یو دیدن و چې نصیب مې نشو، بس یو دیدن و چې نصیب مې نشو. خاطره نور په مازیګر کې څه دي؟ دا غزل مازیګر با بیا تاسو ترونو او ملګرو دا ویډیو وګورئ. دینا دې کې چې کوم شعرونه دریاب صاحب وي دې کې ډېر د کمال خبرې پرتې دي، د دینا خوندونه واخلئ او بیا د پاره ښې چارې تاسو نه اخلم. اجازت زه اظهار الله شاهین سره کیمرامین زما ډېر خوږ ملګری فرهاد نه بیا د پاره.